سلامونه درنو لیدونکو نن درته په زړه پورې مطلب لرم تما دا تر پای وګوري او زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ د پاکستان د جمعیت علما او اسلام مشر مولانا فضل رحمان وای په پاکستان کې د اسلام پر ضد قانون جوړونه روانه ده او په دغه هیواد کې فحاشي هم د حکومت تر چتر لاندې کیږي د پاکستانی رسنیو د راپورونو په وینا د پاکستان دموکراتیک اتحاد مشر او د جمعیت علما او اسلام ګوند مشر مولانا فضل رحمان په خپلو تازه څرګندونو کې په حکومت سخت نیوکې کړي دي هغه د پاکستان د حکومت په اړه وایي چې چارواکي په پټه دغه هیواد د سیکولوریزم پر وړاندې روانه کړې دي فحاشي بیا د حکومت په سرپرستۍ او مشرۍ کې ترسره کیږي مولانا فضل رحمان دای هم ویلي دي چې چارواکي د اسلام پر ضد قوانین جوړوي د ښځو په اړه چې کوم نوی قانون جوړونه شوی دی هغه د اسلام سره په ټکر کې دی د یادونې وړ ده چې مولانا فضل رحمان بیا د افغانستان د اسلامي جمهوریت پر ضد دی او دلته د طالبانو ستر ملاتړ دی همداراز په خپلو غونډو کې د طالبانو د بریا لپاره دعاګانې هم کوي او تر څنګ یې مبارکي هم ورکوي